ټایلو نه دیول نه لګول ماربل دیول نه لګول چې دا یو جی خبر ستا صحیح ده خو ټایلو نه ډیر جاتې غټ پیسې بندېږي او په دې ډیر کم خرچه راځي اس سی حساب دې په ټایلو نه کړو چې په دې بسور خرچ راځي یو ډیر جاتې ټایلو نه حساب په کړو ډیر جات دې په دوی سپی راځي په ډبل راځي او جی او په دې باندې لکه خرچم کم راځي او یو به لکه کم ټیم لګي قدرمنو دی خو کتا سوی نه دا سندري جوړه شوی دا نو شینکې دا اسیم خان کې چې بیا په کور کې دا سه په دیوال باندې دا سه بهترین ډیزاین وشي ډېر زیاته مزه کوي یقینو کا کده چا د ودرې سلور مرلې کور بیا په کې دا رنگ کارونه وشي کنه بیا یو مرله لوی ښکاری انو تاسو کته شي چې دا خولي پینټینګونه شي دي کنه دا شنش نه بوټي د دې خو وبدي دې خو به کې کم دنو دا جونګړه دنو یقینو کوي چې زوم یو مریض وته ګور نه غو مو سره سیات خکی مول چې مزه کوي ډېر زیاته مزه کوي دا صبحای گنچ ته لرګې ده خدا لرګې نه ده تا هم د لاس یو کمال چې دی استادانو دی ځای کې ظاهر کړی دی دی خو دا ډیزاین که تاسو وینئ دا کټکی کټکی ډیزاین ده او سړې په دوکه کې زه بار بار تاسو ته وایم چې د ټایل لوک ورکي او خه مزه کوي خه کاپی مزه کوي دا د استادانو مهنت ده دی خو کوم ګورو جن دا دی دا یو ګلاب جوړ کړی دی ډیر زیاته مزه کوي انو زما په خیال چې په کمه خرچه باندې ساسو د کور ډیر زیات خایز جوړې دی شي نو راځي دا دنه چې کوم کارونه شي دام ته خي دا دی خو د دروازې دا کلر و غیره پالش و غیره دا چې کوم دنو شي وي نو راځي دا دنه کوم ډیزاین دی دا دی خو په دې دیوال باندې دا سه په مخامخ دیوال باندې چې کوم دا بهترین ډیزاین شوی دی کنه جی نو زه تاسو ته صرف دا ویل غواړم صرف زمونږ د پروګرام مطلب دا رې چې بل مسلمان ته خیر ورسی خیر داسې ورسی که مثال مون ټایلونه لګو ماربل لګو انو خامخا ګرانه ګرانی د خرچی پر راځي خه کاپی خرچی پر راځي انو دا 3D ورته وای چې دا پر دیوال باندې تاسو وینئ نو ډیر زبردست پینټینګ شوی دی بلکې مونږ وګورنو په چت باندې تاسو سیلینګ ته ضرورت نشته تاسو په کم سیلینګ باندې خرچی کوئی کنه دا غي دور رونق دور خایسوم نه وي خدا چې کم پینټینګونه شې دی خو تاسو وګورئ دا وګور دغه ډیزاین ونی بوټي دا سیزونه وریازي نو دا ډیره کاپی مزه کوي دی خو په دې دیوال باندې تاسو وګورئ چې ماشاءالله ماشاءالله یو حد پکړه دی یو کمال دی انو حقیقت ته ډیره مزه کوي نو راځي دی بلې کمرې ته ځو دا تاسو لیدې شئ چې دا مخامخ ډیزاینینګ شوی دی کنه سوره بهترین سوره مزه کوي یار انو د لګو پیسو شی دی او د ټایل په نسبت د ماربل په نسبت ډیره کمه خرچه پی راځي نو که څوک هم خواهشمند وي چې زمونږ د کور دی داسې رونق جوړ شي داسې خایز جوړ شي انو بالکل تاسو په دې سکرین باندې په نمبر چلیږي تاسو دوی سره رابطه کولی شئ السلام علیکم ورو السلام څنګه له روز تاسو نو علي استاد علي استاد ډیر مزه کوي یار ډیر لوګ ور کوي دا سوره وخت کې دا کور کو سوره ډیم په لګي دو خرچه مناسبت سره سوره خرچه پر راځي سر جی بس دا تقریبا دو کمرې دي او دا مخ ته برانډا دا سه دا پرند مرند دي دې ما تقریبا مونږ دا سه درې کسان سلور کسان لګیایو نو په دې باندې تقریبا نن لسمرز د زمونږ جی چې دا مکمل شو لسمرز د چې تاسو په دې کور کې دا کار کوي لګیای یړم دي انو دا راته وای چې دا کم ډیزاین تاسو کو دا پایدار دي مطلب دا رې چې د وال پینل پر رنگ او د ټایل په شان وخت کوي وخت بس او جی بالکل دا تقریبا چې په کور کې دا سه بس چې کور یا سی سی ام باندې وی غره جی نو دا تقریبا لس کال پورې اته کال پورې دا هیڅ نه کیږي اته کال پورې سن کیږي بالکل نو واه ظاهر خبره چې سی ابي ناغه ته قسمت هم نټي ټایل هم نټي چتنا چتر ډډ شي رو ورزي کنا خو ظاهر خبره ده نو د دې خرچه سی وا ده کنا د ټایل ماربل خرچه سی نه جی د ټایل ماربل خرچه ډیر زیاته سی وا راو دې معنی خرچم دور نه کیږي او بلکارم په مزدار ښکاری بل دې کې دا دغه چې وخت نه څو وخت پس بیا بدلولې شي ټایل کو یو پیرول غول بسا بیا لګیدلی بیا دوباره نه بدلیږي او دا چې کله دې تم سره موډ شي دوباره بدل ک بیا راشي بیا وای بیا کومنګ بلشان بوکو او موږ هر قسم کولې شو جی زبردست زبردست دا ما سره علي استاد علي کنه
علی استاد او تاسو دا خبرې واوري دي زمون همیشه له کوشش دی زمون د پروګرام مطلب دی چې زما کم رونه بایګان دي چې دې ته خیر ورسی زب یو اهمه خبره ز تاسو ته دا کوم چې زیات تر مون کورونه جوړ کو پیسې په ولګو خکابي پیسې په ولګو خو بیا زمون د رنگ د وجه د کلر د کمبینیشن د وجه هغه بیا مزه نه کوي تک بل اسرار سومره مضبوطو کی تک آبادی هر سومره خیستاو کی خو بیا پدی باندې اخرنه خیستواله د دې خلکو کار دی چې دا تاسو وینئ تاسو په نظر دی نو یقینا چې تاسو بم جوړه ته پریوتی خپل کار کړی دی بهترین کار کړی دی او حیران کن کار دی چې نظر نه منی زین نه منی بای لکه سړی او ته ګوري مکمل ټایل ماربل ښکاری نو دې رنگ روغنم څنګه اراده وکړه چې مطلب دا ډیزاین وغیرہ دا څنګه رابطه شو لکه سزین کې رالی چې تاسو دا رنگ روغن جوړ کو داسي خيسته سټینګ رالی دای سره څنګه رابطه شو دا ما دې زی په موبایل باندې وکړل په موبایل باندې په نت په ذریعہ باندې دی رااله او دا خوښ شو خو سړی لکه دونه قیمتي سړی دی کنه چې جبه جبانې سره وکړل نو دای کې بیا دوکان نشته خپل تاوان کوي ولکه هغه شی به تعالی هغه صحیح در جبه په جبه جبه په جبه او نن سبا چې مسلمان ټول د دوکې ډاکته خدای نه دای بالکل سیده دی مطلب تاسو ته مطمئن یې سور از کار کوجی دلته دای زما خدای نه نه مرز نه هم مرز او نه نه مرز او ماشا الله خشته کار یو کو امو ته ډیر خوشاله امینم په ماتی کې د ټایل ماربل ډیر ام ډیر والله چې ډیر خدای ته چې دلته بل کو دا بم کوم خیر ان شاء الله ها خیر خیر دی ها لکه کار یې د ټګی نه دی کار سپاره کار بالکل سپاره د مسلمان طریقه مدار چې داسې کارو کې ولله سړی په خوشاله هم لکه اوس د دې لاندې ډیزاین شوی دی کنه چې لرګي لوک ورکای دا بچا سره دوره پی سي چې لرګي بلګي یا بر بسوک په سیلینګونو باندې خرچي کوي ستاسو غ مینه غ دغه چې کم وای شو خدای برابر برابر خو ډیر خپل ډیر خپل والله او الله پاک دې روغ روغ ساتي او خري ساتي خو الله پاک دې یا خپل سره زمونږ ساتي زما په خیال په پوښه کې داسې نشته نشته دې گاون کې نشته داسې دی گاون کې نشته دا لوبه عمر بندر کی واخد دا کار چلته د منګلون دی شو خالي ها انو ټایل خبري وځي کنه دا خبري دا خبري وته ریټ کې خبري وځي ریټ کې خبري نیم پنی ما خبري وځي نیم پنی منه چې زیات خري زیات خري او غریبانو د پاره خپل د خپل کما د غري ولا چې زنانا زمنګ مین د خويند ټولي په خوشاله دي خوشاله دي خي خوشاله دي بالکل زبردست تاسو دا کاجی خبره واوري دا چې حقیقت ته چې دا د لاسو دا 3D پینټینګ دا ډیر زیات خبري زی بیا د ګرانۍ په وخت کې دا رونه بایګان اړم دي څنګه چې تاسو دا مخ کې کلیپونه وکتل نو دا رنگ روغن دا 3D لوک ته ټایل ور کوي دا ډیر زیات خبري وزي زوم چې یو بے وسه ده کنه نو ان شاء الله هغه بم د دا بول ان شاء الله کوي دی سو کوم خواهش لري سو کوم وای چې زماره داسې کور خوله شي کنه جی نو دا غرونو دا نمبر په دغه سکرین باندې چلیږي تاسو سره بالکل رابطه کول شئ په مناسب ریټ باندې په مناسب ریټ باندې په حق کلر باندې ټایلونه دی ولې نه لګول ماربل دی ولې نه لګو چې دا یو جی خبر ستاسو صحیح ده خو ټایلونه مې ډیر زیاتې غټې پیسې بندېږي او په دې ډیر کم خرچه راځي اسی سی حساب دې په ټایلونه کړو چې په دې بس اور خرچ راځي یو ډیر زیاتې ټایلونه حساب په کړو هوټل زیات دی په 200 پیرا دی په ډبل راځي ډبل راځي او جی او په دې باندې لکه خرچم کم راځي او یو به لکه کم ټیم لګي ټیم پم کم جی او جی او زړه دې کار ډیر مطمئن یم اور ته خوشاله فون کې یار زه خلک خپل ځان شرادن نشونه ما د ملګری دا لاس وکړ د مان منل ما چې دا څنګه د لاس وکړ دی ډیر بهترین شي دی دا ډیر زبردست کاری سړی وای کنه ټایل لکه ظاهر خبر ده دا استاد سم ګوره مونږ مو ته ګورو جی بس مونږ ډیر خوشاله یو زنانه ولا په د شپې در سره بیر راځي دی گاونډین او زما وطن هل سره دی وشوي او د سکرسان دی ځای ورونو ډګي وړه به وره دنه نه مونږ دا دې کلی کسان راځي تماشې لراځي هغه یار وای دا خو په دې په دې لنډه علاقه کې دا واحد کار مونږ ولیدو چې کده چې چانه دی کړل
او ډیر مطمئن دی کنه بس دا واده پکې کم یو دی واده دې لکه دا دې ته ګوره شاته شاته ځکه واده په شاشا تخت کنه دا دی خوش نو دغه سي ژوند دی خوخ نه چې آزاد ګرځي کنه بس دا خو خوشاله دا خوشاله دغه دې بس کې دورونه دشته دا وړ کېشته خا د واده در کې سوک نشته نه نه بل دا تازه کا خبر نه دا کړی ورور دو دیو کنه دا سمسای ممسای د الوخي موخي دی لیدلو کنه سم نه خا زو به ویني خپه ته به کې خیر ولکس لا لا واست نه مطمئن یا ول دی نه منو خته خوشاله دې خدای خوشاله کی امين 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 نو استادانو ته خو ته خوشاله خو چې به خوشاله کنه دا کار خوشاله خوشاله هم ان شاء الله ها خوشاله هم دې زه خوشاله مړ دې به خوشاله هم ان شاء الله ها حاجی صحیح صحیح دا خوشاله استاد دې خو زما کار ان شاء الله ټیک دې ټیک حاجی لا هو به خوشاله هم ان شاء الله دې کوم سره سره نه کې دې ته دې تاسو به جوړ کار بو